أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. 12 نمبر لیکچر دی نهم کلاس د میتھس ایکسرسایز 1.1 موږ حل کوو. 15 نمبر کوېسچن ته رسېدلي یو. په دې کې A یو میټرکس راکړلی او B راکړلی. وایي د U V او د W کومې ویلیو دپاره به A او B چې دا به ایکول وي. چې A د B ایکول دی مطلب موږ ولیکو چې 2U minus 3 0 is equal to B matrix को लिखो V minus 3 5 और W equal वकली چې کله 2 او V برابري فرست رو فرست کالم کې چې کوم الیمنٹ دی په دواړو کې هغه په برابري یعنی V برابري د 2 دغه شانې minus 3 minus 3 برابر دی یاد لري. دلته U دی دلته 5 دی چونکې دواړه equal دي نو U به د څه برابري U به د 5 برابري. دغه شانې دلته 0 دی دلته W دی دواړه میټرکس ایکول دي نو W به برابري 0.